যারা ডক্টর শাকিল আহমদ থাস্তা শাকিল হেলথ সোসাইটির তরফা পেশ কম এদি ভিডিও কি যাও দ্য ব্রেস্ট নর্মাল ডেভেলপমেন্ট তাসরা ডিসকাস কম আর দা ভিডিও দ্য আল্ট্রাসাউন্ড পারা ইউ প্রি রিকোয়েজিট দা এদি ভিডিও কে বা মুঙ্গা পয়েশু যে দা ব্রেস্ট টিস্যু সঙ্গে জুড়ি গিয়ে কলে যে প্রেগনেন্সি উশি দাগে পো পিনজম আফতা পো মাশুম কে ইউ লাইন জুড়ি গিয়ে আগে তো ওই মিল্ক লাইন আর দা লাইন দ শুদ্ধ ইয়াদ পেও লাইন দে ও দা লাইন দ এক্সিলানা তার গ্রোয়না পুরে রেসি গি ও খো খেলেছে দা মাশুম রোগরো ডেভেলপ কি গি দা লাইন জ দা রেজিস চেকম জুড়ছি বিগি দা তকরিব টোল খতম শি ও জানলা দা দ ব্রেস্ট কমাই সচলতা পাতে দা দা পাতে শি او د دین روسته بیا برست بردز یا برستی شو جوړیږي که چیرته دا لاین چې کوم دا دوه پاتې کیږي او دا نور ختمیږي او دا ختم نشو نو دې سره به اضافي برستی شو به جوړ شي نو دا برستی شو چې دی دا به بیا په ځوانۍ کې ښکاري اضافی برسٹ ٹیشو بدو ذہنوں کے ڈیر عمومیت لری یو دا دے نارمل برسٹ کتا اول دا نارمل برسٹ برا دا آرم پٹ طرف تھا سو وقت سے معشوم پیدا کی گی نو دے وقت کے دا برسٹ برڈس نو ڈیولپ شی اور پدے کے واڑو واڑو برانچز پہ جڑ شی په ځوانۍ کې چې څه وخت کې نوي ځوانۍ ته ورسېږي یا پیوبرټي ته ورسېږي نو دا ډکس چې دي دا چې کوم واړه وو په برت کې یا څه وخت چې ماشوم پیدا کړل او ښه واړه وو نو دا ایلونګیټ شي اوږد شي او غټ شي او میچور لوبیول ته جوړ شي او مخکې چې څونه عمر سیوا کیږي نو دا پروسیس همداسې کنټینیو او دا ګروتھ په هم په د کنیکټیو ټیشو کې راشي او هم په دې کې چې کومه هغه فیټس دي هغه کې هم راشي منار کې په دې باندې باید چې موږ پوه شو دا هغه وخت دی چې کله مینسس شروع شي نو د دې وخت کې د ایسټروجن او پروجسترون پروډکشن هم شروع شي او د دې ایسٹروجن او پروجسٹرون پو واسطہ دے برس کے چینجز راشی کم چینجز چے پری منسٹرول یا دا منسٹریشن مخ کے راضی آغا پدے ٹیشو کے دا برس راضی او آغی کے لگا دا کم ایسی نر سیلز چی دی لابیول یا لوبس کے پراتے دی دے آغا نارمل سٹروما ٹیشو دے یا دے سرا برس کے سویلنگ اوشی ایڈیما اوشی او ہمدارنگا وینس یعنی دو بلڈ فلو کانجیشن پکی راشی او ہمدارنگا دا پریگنینسی ہارمونز چکل پریگنینسی اوشی نو آغا ہم پا دے برسٹ پا ڈیولپمنٹ کے چاگا پروڈکٹس او ہمدارنگا دا لوبیولر یا لوبیولز ایلیمنٹ سے کم دی آگے کے رول شتا بلدا چے عمر سونا سیوا کی نو پدے برس کے بے ہم چینجز رازی او کلے چے خزا دا مینوپاز طرف تزی یعنی کلے چے دا خزے منسز بندی نو آگے برس کے بے چینجز شروع شی او دا چینجز دیتا ہوئی ایٹروفی دا د ریسائز کمیږي او دا ایٹروفی هم په ډکټس کې راشي او هم په لوبیولس کې راشي ډیره مننه دا ویډیو ما تاسو ته د شکیل هیلت سوسایټي طرفه پیش کړ زموږ یوټیوب چینل نوم دی شکیل هیلت سوسایټي زموږ انسټیټیوټ په پارک میډیکل سنټر خیبر بازار کې دی
او هلته موږ د الټراساونډ او د ایکو ټریننګ ورکوو. ډیره مننه.